Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome to Home of Biology. Namzu Tausta, the class 10, the biology, never topic coma on the topic Nunde adaptation in insect pollinated flower. The pollination baraki utaso ridilichi pollination manga de the ayuchi yo tarapta yo flower de paiki male part mojute or bul tarapta bul flower de paiki female part mojute. Now that the male part da hisachida aga the female part sachide milavigi or the ridojina fruits or nivi gulunichidi and nivi butichidi asumsar sivakigi. کچې کله نیمه ګولونه نیمه فروټ سیوا کې ناغه پیدا موږ ته دا چې موږ ته خوراک ملاویږي او دا غنی علاوه موږ ته اکسیجن ملاویږي او په سنسری حس سره موږ دا وایو چې دغې پالینیشن دوجنه فوټوسینتیسس پروسس کیږي او د فوټوسینتیسس دوجنه دنیا چې د آبادا ځکه چې اکسیجن نازی ناغه د فوټوسینتیسس پروسس دوجنه چې راځي په دې ټاپ کې یو درې الفاظ چې دي د دې په چې د ستاسو ضروری ده په دې کې د اولنې لفظ د اډاپټیشن اډاپټیشن موږ دې ته وایو چې یو لیوینګ ارګانیزم دی هغه د بل لیوینګ ارګانیزم سره یا د یو ماحول سره خپل ځان چې دی عادت کوي خپل عادت داسې جوړ کړي چې د غذی سره یا د لیوینګ ارګانیزم سره چې دی عادت شي نو دغې ته موږ وایو اډاپټیشن بیا پکې زموږ سره انسیکټ پالینیټډ فلاورز دي د دې مطلب دا دی چې ګولونه زموږ سره مختلف قسم دي د دغې ګولونو کې چې کوم میل پارټي هغې ته موږ وایو پولنس او هغه پولن چې دي هغه ډېر زیات سپکي نو د انیملز د وجینا د انسیکټ د وجینا د هوا د وجینا یا د اوبو د وجینا د دغه فلاورز نه هغه کم پولن کم چې موږ سره میل پارټ ته هغه زی پیمل پارټ سره ملاویږي او یو نوی پروټ نوی ګول یا نوی بوټی چې دی هغه په وجود کې چې دی راځي نو دغه ان دغه فلاور چې دغه اچی پاکی پالینیشن کیږي خو چې د انسیکټ د وجینا کیږي انسیکټ د خواله راځي انیمل د خواله راځي هوا د وجنې چې دا راځي خو د لیوینګ ارګانیزم ته پته نه لګي لیوینګ ارګانیزم چې کله دی بوټی لزی نه هغه د خپلې پیدا لپاره ځي یا چې دی ګل لزی نو د خپلې پیدا لپاره ځي خو دوی ته پته نه لګي چې د دوی د وجنې یو نیچرلی پروسس کیږي او د هغه پروسس د وجنې ثابتې دنیا ته چې دی پیدا رسی او هغه د چې دی مونږ پالینیشن وایو و چې کله پالینیشن کیږي دا هغه طریقې ډیر سی وادي خو پای کې یو طریقه دا چې کله دی انسیکټ لاړ شي نو د هغه انسیکټ د وجنې چې دی بیا پالینیشن کیږي نو د دغه فلاور چې پای پالینیشن کیږي او د انسیکټ د وجنې کیږي نو د دې خصوصیات سری او د دې اډاپټیشن سری د غور باندې اور دا ټاپک چې تاسو په دې باندې پوه شئ نو دا کوم خصوصیات چې ما لیکلي نو دا هم د دغه فلاور دي د کم فلاور د وجنې چې د انسیکټ راځي او پالینیشن کوي نو په دې ګولونو کې په دې فلاور کې اونلی خبر څه ده برایټلی اینڈ لارج پیٹل تاسو ولیدلی چې کم ګولونه زموږ سره یې ګولونه چې رنگینی سپکې زیړی سپکې چې سپینی سپکې سرۍ سپکې چې توري مختلف قسم کلر چې دی هغه زموږ سره کېدی شي خو کومه رنگینی چې یې نو هغه ته چې دی دا نیچر دی چې انسان ورته اٹریکټ کیږي چې انسان ورته اٹریکټ کیږي د هغې د وجنه کم انیمل چې دي نو په کوم دا خصوصیت شته چې هغه دغې رنگینی ته چې دی اٹریکټ کیږي برایټلی مطلب دا دی کوم ګولونه چې دي نو د هغو کې چې دی مختلف قسم رنګونه چې دي موجود دي لکه څنګه چې ما وایي پنکش کلر دي وایټ دي ریډ دي یلو دي وغیرہ اینڈ لارج پیٹل او د ګولونه چې کومې رنگینې پاڼې دي دا یا ساتي نه هغې ته موږ وایو پیٹل نو چې کوم انسیکټ دي نو هغه چې کله د رنگینې رنگینې پاڼې اینی د دې ګولونو دا نو دا انسیکټ یا کوم انیمل چې دی په یا زموږ سره کوم بیټ کوم چې چمکادر وایي نو دا اٹریکټ کیږي دا د دغه ګولونو خواله لاړ شي او چې کله دغه ګولونو خواله لاړ شي نو دغه ګول نه چې دی دا خپل پیدا لی وسه ته چې دا پیدا چې دی څنګه لی بلم کې دا خبره د پریګرنس په دې کې خوشبو سي وای کم ګولونو چې دی دا غیر رنگینی پانی لکه زوم سره ګلاب ول دا سوغالي نو دا غیر خوشبو سي وای نو دا غیر د وژنه دا ټول انیمل شي دی انسانان نو انسانان خو چې دی هغه سلوب دغه پریګرنس راګي بس خبره ختم حکم انیمل چې دی نو دغه پریګرنس ته وجینا او دغه رنگینی ته وجینا دغه فلاور لچې کړه لاړ شي نو د دې خپل پیدالي پیدا تي سالي نیکټر نیکټر موږ څه ته وایو که تاسو یو ګل چې دی تاسو راوالی دا غینه پانی لرکې پاکې چې کم ډنډر پاتې شي نو ډنډر چې کړه تاسو په دې دوه نکونه کې ونیسي او دا ډنډر تاسو دنیم کړئ نه دینه چې دی او پلوبیټ راوځي اوبه غوندې چې دی هغه دې راوځي دغه اوبه چې دی ته موږ وایو نیکټر او دا نیکټر سه دا ټول چې دی دا زموږ سره جری شوګر دی او دا شوګر چې دی دا په دې انسیکټ باندې او یا په دې زموږ سره چې کم واړه واړه انیملز دي نو دا پاګه باندې چې دی ډیر زیات خلک دي ځکه چې نیکټر چې دی دا خوراک دی دا په دې ګولونو باندې ډنډرو کې دن نه بني دا اوبو په شکل باندې او دا ټول یاد ساتي چې دا ټول زموږ سره شوګر دی نو چې کله انسیکټ رالو یا زموږ سره چې دی انیمل لالو که پرس کا انسیکټ راغې هغه انسیکټ چې دی دا په دې ګل په دې ډنډر باندې چې دی دا دلته کې کیناس اوس یې کوي پرس کا دا زموږ سره چې دی
دا یو انسیکټ ته او دا زمو سره ګل له دا دلته کې ډنډر دی نو پدې ډنډر من لپاس یو سیزی چې هغه ته مونږ وای پولن او دا پولن چې دی دا زمو سره میل پارت دی نو سچو شي دا پولن چې دی دا سټیکی پولن دی دا سټیکی مطلب دا دی چې دا د دې ماشو کوم مچر چې ته مونږ وایو دا د دوی په دې خپو پورې ونخلي نو دا پولن چې دی دا ونخدو د دوی په دې خپو پورې د دوی په دې سرمن پورې چې دی دا ونخدو کپرس ک انیمل لاغل نه دا په دې شونډانو پورې چې دی دا ونخلي نو دا پولن چې کله په دې خپو پورې ونخد نو دا کوم ماشه چې دی دا د دې نه پاسي او په بل ګل باندې چې دی له پاسه کی کپرس ک په ګل کې پیمل پارټي نو دا غي اوري چې دی راتاو شي چې کله غي اوري د راتاو شي نو په بدل کې سو شي د دې پولن د وجینا دا چې کله د پیمل پارت سره ملاوی نو باقی دا وشي هغه د نوې پروټ یا نوې ګل چې دی هغه په وجود کې راشي د دې د ټول نه بیسټ اگزامپل چې دی هغه دی روز روز مونږ وایو د ګلاب ګل ته نو ګلاب ګل چې دی باقی کې مختلف قسم کلر چې دی تاسو یې نه زیرو به کې تاسو لیدلې سور به کې تاسو لیدلې سپین چې دی هغه به کې تاسو لیدلې او د هغه نه علاوه زموږ سره سن فلاور مونږ چې وته د نور پرس په پښتو کې وته مونږ نور پرس ګل چې دی هغه د مونږ وایو هغه زیړ زیړ نو هغه ته دا انسیکټ چې دی ډېر زیات وته اٹریکټ کوي نو هغه فلاور چې په هغه ته انسیکټ راځي او هغه انسیکټ دغه فلاور د وجه نه چې دی پالینیشن کوي نو دغه فلاور خصوصیات چې دي هغه ماته ورته دا وایي یو پیر د سراسر د ته یمه چې په دې کې کوم پیټل ځي نه هغه رنګین رنګیني او هغه پیټل چې هغه ټي کوم رنګین پاڼې چې د ګولې نه هغه ته موږ پیټل وایو پریګنس خوشبو به کیسه وایي او د هغه نه علاوه نیکټر په دې کې چې دی شوګر سولوشن او دا انسیکټ چې دی ځان تر راکاږي سټیکی پولنس په دې باندې چې کوم پولنس دي نه سټیکی هغه په دې چې کوم ماشي یا کوم انیملز دي نه هغه په دې سکین پورې دا خلی او بیسټ اگزامپل د دې روز دی او سن فلاور دی نو زه امید کوم چې اډاپټیشن انسیکټ پالینیټر فلاور په دې ورته سبو شی وی نو موږ ګر سره ضرور شیر کړئ کنه وی نو چینل ضرور سبسکرایب کړئ ملو شو د بل لیکچر سره تھینک یو ډیر مننه